تا وخندل په شونډو د مسکا وګرځېدله تا وخندل په شونډو د مسکا وګرځېدله ایله چې په رګونو کې مې سا وګرځېدله چې څومره زړه چاودونو نو په ما یې پښې کېښوې چې څومره زړه چاودونو نو په ما یې پښې کېښوې چې څومره بېوسي وه نو په ما وګرځېدله هغه خپل مغروریت لکه د لښتې راکږه کړه هغه خپل مغروریت لکه د لښتې راکږه کړه توبه خپله ځواني ورته بلا وګرځېدله د شیبه میډیا درنو لیدونکو سلامونه او احترامات د نیکه بخته دا ځري را سره 3 ځوان شاعران میلمانه دي تاسې باید له نامه سره اشنا یاستئ په دې وروستیو کې ډېره بیخي زبردسته شاعري کوي ښاغلی اجمل خاموش صاحب را سره دی شمس الرحمن رنګ صاحب او ډاکټر مجیب الرحمن ریحان صاحب دی له دوی به شاعري اورو غورې به کوو په دې هیله چې خپرونه تر پایه وګورئ نو شمس الرحمن رنګ صاحب ستړي مه شئ ډېره مننه بیسودوار صاحب ژوندی اوسې تر دې سره د ځان په زحمت کې د مینهوالو دپاره هغه د هنر د لا پراختیا دپاره نو یو 2 بیته دي وایي چې هغې چې پرېښودمه زه په نیمه لار همداسې هغې چې پرېښودمه زه په نیمه لار همداسې هغې چې پرېښودمه زه په نیمه لار همداسې هغه مجبوره وه هغې ته و په کار همداسې ډېره لیدې هغې چې پرېښودمه زه په نیمه لار همداسې هغه مجبوره وه هغې ته و په کار همداسې او یا به تا خپل کم یا به ځان باندې څه چل وکړم یا به تا خپل کم یا به تا خپل کم یا به ځان باندې څه چل وکړم ستا د وصال ارمان مې نه پرېږدي قرار همداسې یا به تا خپل کړم یا به ځان باندې څه چل وکړم ستا د وصال ارمان مې نه پرېږدي قرار همداسې او زه چې نشه ونه کړم زه چې خمار پاتې شم زه چې نشه ونه کړم زه چې نشه ونه کړم زه چې خمار پاتې شم هغه به هیره کړي ملګرو د چا پلار زه چې نشه ونه کړم زه چې خمار پاتې شم هغه به هیره کړي ملګرو د چا پلار همداسې اوس یو غزل ده وایي چې کار مې ډېر په یو ارمان دی روان کړی کار مې ډېر په یو ارمان دی روان کړی کار مې ډېر په یو ارمان دی روان کړی خو سخت ظلم مې په ځان دی روان کړی کار مې ډېر په یو ارمان دی روان کړی خو سخت ظلم مې په ځان دی روان کړی او په ګناه باندې د نه یم خو انسانه په ګناه باندې د نه یم خو انسانه په ګناه باندې د نه یم خو انسانه انسانیت ته د تاوان دی روان په ګناه باندې د نه یم خو انسانه انسانیت ته د تاوان دی روان کړی او د درملو په پاکټ کې مې تاو کړی د درملو په پاکټ کې مې تاو کړی د درملو په پاکټ کې مې تاو کړی خرڅېدو ته مې پیزوان دی روان د درملو په پاکټ کې مې تاو کړی خرڅېدو ته مې پیزوان دی روان کړی او ما د خدای دپاره اوف قدرې ونه کړ ما د خدای دپاره اوف قدرې ونه کړ تا مې ځان سره ګریوان دی روان ډېره مننه وایي چې ما د خدای دپاره اوف قدرې ونه کړ تا مې ځان سره ګریوان دی روان کړی او ړنګه ژوند ولې د ژوند په شانې نه ځي ړنګه ژوند ولې د ژوند په شانې نه ځي مننه ړنګه ژوند ولې د ژوند په شانې نه ځي ما خو ژوند د ژوند په شان دی روان ډېره زیاته مننه ړنګ صاحب بیتونه درته ډالۍ دي چې ستا دومره ظلمونه جفا چرته ځي ستا دومره ظلمونه جفا چرته ځي سوال او منتونه زما چرته ځي راشه نن له تا نه یو تپوس کوم راشه نن له تا نه یو تپوس کوم لمر چې شي له غرونو فنا چرته ځي ډېره زیاته مننه واقعیت سره چې بیخي زموږ تنده دې راخرو کړه دا لکه چې فکر کوم نوې شاعري وه بلکل ډېره زیاته مننه ژوندی اجمل خاموش مهرباني نظم وایي راته وکړه غزل وایي سر کې سلام تا ته بیسودوال صاحب او څوک چې دا چینل ګوري ټولو دوستانو ته سلام کوم
بعد سلامه دوه بیته درته وایم چې ستا د بنګړو شور کې پاتې شوې ده ستا د بنګړو شور کې پاتې شوې ده ستا د بنګړو شور کې پاتې شوې ده ساره نه په کور کې ډېره دې ستا د بنګړو شور کې پاتې شوې ده ساره نه په کور کې پاتې شوې ده ستا ښایست دومره فکر وړی ستا ښایست دومره فکر وړی ستا ښایست دومره فکر وړی یم ګوته مې په اور کې پاتې شوې ده ډېره دې اوس درته یو غزل وایم غزل داسې دی چې عشق د سمندر راغاړې وتی دی عشق د سمندر راغاړې وتی دی عشق د سمندر راغاړې وتی دی غم دې لکه غر راغاړې وتی دی او نن دومره خوشحاله یم چې مه کوئ نن دومره خوشحاله یم چې مه کوئ نن دومره خوشحاله یم چې مه کوئ نن یو مرور راغاړې ډېره دي او کلک مې د سینې پورې نیولی دی کلک مې د سینې پورې نیولی دی کلک مې د سینې پورې نیولی دی ښکلی پېښور راغاړې لاس مې د زړګي په زخم ایښی دی لاس مې د زړګي په زخم ایښی دی لاس مې د زړګي په زخم ایښی دی درد ښه زورور راغاړې ډېره دي او مورې که کېدی شي نو ما وبخه مورې که کېدی شي نو ما وبخه ما ته تر هګر راغاړې او سم لکه خاموش راغاړې وتی دی سم لکه خاموش راغاړې وتی دی سم لکه خاموش راغاړې وتی دی سم په مازدیګر راغاړې ډېره دي ډېر زبردست ډېره زیاته مننه خاموش صاحب کور ودان ښاغلی ډاکټر مجیب الرحمن ریحان صاحب مهرباني دا میک ځان د خپله ولګوه دې ګریوان کې زه هم په خپل وار تاسو ته او د یوټیوب چینل کوم چې موږ دا خپرونه ګوري ټولو ته سلامونه او نیکي وعلیکم السلام او هیله یم چې ټول به ښه وي ډېره زیاته مننه هرکلی مخکې د ترنم نه غزل درته وایم غزل مې خپل دی او ترنم بیا د اجمل خاموش صاحب یو غزل دی هغه ترنم مهرباني غزل داسې دی چې سا مې درپسې وځي تلوار کوه لږ زر راځه سا مې درپسې وځي سا مې درپسې وځي تلوار کوه لږ زر راځه پام ونه وی یار چې انتظار کوه لږ زر راځه یاره که را نغلې ممکن بیا د هېڅ ونه غواړم یاره که را نغلې ممکن بیا د هېڅ ونه غواړم ځان سره ټپې په ټوله لار کوه لږ زر راځه واه او لا بس پرلی تیر نه وي نه زما ځواني را تېره ده لا بس پرلی تیر نه وي نه زما ځواني لا تېره ده بیا په ما د سور ګلاب گزار کوه لږ زر راځه او یو نه جانان واخله بل ته یې ورکړه تا ته ښه ښکاري یو نه جانان واخله بل ته یې ورکړه تا ته ښه ښکاري وخته بس همدغه کاروبار کوه لږ زر راځه او زه به د وختونو زولنې په ګوتو ماتې کړم زه به د وختونو زولنې په ګوتو ماتې کړم ته دې دغه غږ راته بار کوه لږ زر ډېر ښه او ځینو ته ریحانه په غوسه کې هر څه ووایه ځینو ته ریحانه په غوسه کې هر څه ووایه ځینو ته خبرې په قرار کوه لږ زر ډېر ښکلی دی ترنم د اجمل خاموش صاحب غزل دی او دور ترنم مهرباني خوشحالی کوه نگارا بس دې پرېږده خوشحالی کوه نگارا بس دې پرېږده او غمونه خود یاره بس دې پرېږده او غمونه خود یاره بس دې پرېږده خوشحالی کوه نگارا بس دې پرېږده څومره سختې دې په خپل زړګي کړې تېرې څومره سختې دې په خپل زړګي کړې تېرې د هغې ښکلي دپاره بس دې پرېږده د هغې ښکلي دپاره بس دې پرېږده او غمونه
خود یار بس دې پرېدا او غمونه خود یار بس دې پرېدا خوشحالی کوه نگارا بس دې پرېدا لاس می پرېدا ګینې دواړه به رسوا شو لاس می پرېدا ګینې دواړه به رسوا شو د ګودر په لویه لاره بس دې پرېدا د ګودر په لویه لاره بس دې پرېدا او غمونه خود یار بس دې پرېدا او غمونه خود یار بس دې پرېدا خوشحالی کوه نگارا بس دې پرېدا د خاموش په مخ کې څه ګورې نادانې د خاموش په مخ کې څه ګورې نادانې لږه ځان تشه وزګاره بس دې پرېدا لږه ځان تشه وزګاره بس دې پرېدا او غمونه خود یار بس دې پرېدا او غمونه خود یار بس دې پرېدا خوشحالی کوه نگارا بس دې پرېدا بیا هم سلامونه وعلیکم السلام سر کې بیا دوه بیت او ورپسې یو غزل مهرباني وایي چې راخورې وو په سترګو تورو ربل لکه داستا راخورې وو په سترګو تورو ربل لکه داستا پرون مې یوه ولیده بالکل لکه داستا پرون مې یوه ولیده بالکل لکه داستا راخورې وو په سترګو تورو ربل لکه داستا پرون مې یوه ولیده بالکل لکه داستا او راخورې وو په سترګو تورو ربل لکه داستا پرون مې یوه ولیده بالکل لکه داستا او زما له ګوتو هم نوره شیرینه مینه وځي زما له ګوتو هم نوره شیرینه مینه وځي زما له ګوتو هم نوره شیرینه مینه وځي فرهاد ښکاري ما هم نه کړه شل لکه داستا زما له ګوتو هم نوره شیرینه مینه وځي فرهاد ښکاري ما هم نه کړه شل لکه داستا او غزل دا چې په انتظار مې مړ که ځان پته ونه لګېده په انتظار دې مړ که ځان پته ونه لګېده په انتظار مې مړ که ځان پته ونه لګېده زما د مینې د ارمان پته ونه لګېده په انتظار مې مړ که ځان پته ونه لګېده زما د مینې د ارمان پته ونه لګېده او چې زه دنیا ته لېږل شوی یم د څه دپاره چې زه دنیا ته لېږل شوی یم د څه دپاره ما ته تر اوسه په ایمان پته ونه لګېده او که یې په سر لاړې د ښو زلمیو ښېښې ځوانۍ که یې په سر لاړې د ښو زلمیو ښېښې ځوانۍ د دې سبیل افغانستان پته ونه لګېده که یې په سر لاړې د ښو زلمیو ښېښې ځوانۍ د دې سبیل افغانستان پته ونه لګېده او دغه د تیر شو د ځوانۍ د عمر بل مازیګر دغه د تیر شو د ځوانۍ د عمر بل مازیګر دغه د تیر شو د ځوانۍ د عمر بل مازیګر دغه د بیا هم د جانان پته ونه لګېده ډېر علی بیت دی دغه د تیر شو د ځوانۍ د عمر بل مازیګر دغه د بیا هم د جانان پته ونه لګېده
او د محبت د لیونتوب په لیونۍ دنیا کې د محبت د لیونتوب په لیونۍ دنیا د محبت د لیونتوب په لیونۍ دنیا کې رنګ د دې سیرې ګریوان پته ونه لګېده. ډېره زیاته مننه تاسو نه هم مننه. واقعا چې آباد بیخي اوسئ، مهرباني. شرنګېدلې شاعري کوئ کور ودان. ماشاءالله. خاموش تفتانه به نظم اورو. نظم مهرباني، زما خوښ دی او مهرباني. د ډېرو ملګرو به خوښېږي. بس د مونږ هم رایه ده چې نظم ووایو. بیا هم سلام ټولو دوستانو ته. نظم وعلیکم. وایم نظم ډېر ګودی په دې هیله چې را سره تنګ نه شئ. نه به تنګېږي انشاءالله. نظم داسې دی چې زما تیر ژوند څنګه کم هیر ژوند، زما تیر ژوند څنګه کم هیر ژوند، زه چې ماشوم وم بلا ښکلی وم خپل ابۍ ته نازولی وم، د رنګت سپین نه وم تور وم زه، د رنګت سپین نه وم تور وم زه، خو د دادا د زړه ټکور وم زه، په پېښور کې اوسېدلم زه لکه د ګل به غوړېدلم زه، زه د دې کلي مدرسه کې وم بل په درېیمه سپاره کې وم، ما سره څنګ کې یو وړه جینۍ وه په ټولو جنو کې تکړه جینۍ وه. یو ورځ وختي د مدرسې نه لاړه ډېره خفه وه د غصې نه لاړه، ما ته یې ویل زړه به دې قرار کې مانه زمونږه کډه به بیا بار کې ګرانه. ګوته په خوله شوم حق حیران پاتې شوم، یو ځلې بیا په سپین میدان پاتې شوم، په مدرسه کې لږ تکړه چې شومه په څلورمه سپاره کې شومه، په دغه ورځ مې مدرسه پرېښوسته، ما پکې خپله سپاره پرېښوسته. وخت تېرېدلو او نیستي راله، په مونږ ډېره غریبي راله، د خپل ژوندون نه لاس په سر شومه زه، بس خو د خان کره نوکر شومه زه. سهار وختي به پاڅېدلم زه، سیده به خان کره ورتللم زه، هغې به قار ما به منت کولو، ما به د خان کره خدمت کولو. یو ورځ زه خان په مخ په زور وعلم، کور ته چې رالم نو مور وعلم، ویلې کار ته بیخي تلی نه یې، ته خو خانانو را شړلی نه یې، که تا را وشړي نو سخته به شي بچیه زر ځه چې ناوخته به شي، که تا را وشړي نو سخته به شي بچیه زر ځه چې ناوخته به شي، پوهیم چې ستړی په کار بچیه، ابۍ مې ویل له تا نه زار بچیه، د بېګارونو نه ایستړي یو مونږ خو د خانانو پوره وړي یو مونږ، د بېګارونو نه ایستړي یو مونږ خو د خانانو پوره وړي یو مونږ، پیسې مو بل چا نه په پور واخیستې، خان په کرا کې د خپل کور واخیستې، کډه مو بار کړه په تورخم رالو، نور په طرف د خپل وطن رالو، د دادا کلي کې دیره شو مونږه، ملګرو لږ شانتې دمه شو مونږه، سهار راوتم چې ښار وګورم، ما ویل چې ځان ته چېرته کار وګورم، ولاړ د خپل کلي په لاره ومه، په دغه ورځ هم بېروزګاره ومه، ولاړ د خپل کلي په لاره ومه، په دغه ورځ هم بېروزګاره ومه، مکتب رخصت شو جنکیانې رالې، خوږې خوږې انډیوالانې رالې، یوې ویل ما خدا لیدلی چېرته، یوې ویل ما خدا لیدلی چېرته، خدای خبر دا زلمی راغلی چېرته، ما ویل دا جنۍ خو ما ته ګوري، دا لیونۍ خو شاته شاته ګوري، ښکلي په ټولو جنکیانو کې وه جنۍ زمونږ په تربورانو کې وه، ښکلي په ټولو جنکیانو کې وه جنۍ زمونږ په تربورانو کې وه، د بل ځای نه وه کلیواله مې وه، د وړوکوالي انډیواله د بل ځای نه وه کلیواله مې وه، د وړوکوالي انډیواله مې وه. یو ورځ د کلي نه بهر ناستو، د غره لمن کې په څادر ناستو، ما به هغې به ما ته کتل، ما یې په سترګو کې دنیا ته کتل. په دغه وخت کې موږ یو ځوان ولیدو، په دغه وخت کې موږ یو ځوان ولیدو، د هغې ورور په سپین میدان ولیدو، ویلې ما په تا اعتبار کړی دی، نن دې زما د عزت ښکار کړی دی، ما ویل قرار شه دومره زور مه کوه، ما ویل قرار شه دومره زور مه کوه، پښتون زلمی دومره شور مه کوه، هسې نه خلک را خبر شي په موږ، د بدنامۍ پڼه به په سر شي زموږ. هغې د قاره شونډې وچیچلې، ما په قراره شونډې وچیچلې، زما د څنګ نه یې په زوره بوتله رور په ژړا ژړا تر کوره بوتله، زما د څنګ نه یې په زوره بوتله رور په ژړا ژړا تر کوره بوتله، هغې ژړا کې شاته شاته کتل، هغې تر خپله کوره ماته کتل، هغې ژړا کې شاته شاته کتل، هغې تر خپله کوره ماته کتل، د هغې مور ښه پښتنه ښځه وه، د پښتون لور وه، ښه درنه ښځه وه، ما ته یې ویل مور نه دې پوښتنه وکړه، بیا مې د لور سره کوژدنه وکړه. د هغوی د کوره ښه خوشحاله رالم، لږ شان نږدې د ابۍ خواله رالم، ناز د ابۍ په خوا کې غلی ومه، یوه شیبه فکرو نیولی ومه، بیا مې د خولې نه دا ټپه ووته، مورې د مخه دې شرمېږم، مورې د مخه دې شرمېږم، ما له کوژدن چا سره وکه زوړ دې کړمه، مور مې ویل دا مو تربوران دي ګورې، ډېر پخواني را سره وران دي ګورې،
تاله کوژدن به زه ضرور کړم تاله به ستا د ماما لور کړمه پیمانه زه په دې غوښتنه شومه بیا مې ویل تیره به د واده نه شمه لکه ماشوم در پسې جاړمه زه خاموش وای تا د خدای نه غواړمه زه مننه ډېر ښه ډېر ښه ډېر ښه واقعیت سره چې خوند ډېر ښه ډېر ښه زبردست نظم و. خاموش صاحب همدغسې تاند اوسي مجیب ریحان ته به څه واورئ مونږ ته هغه دې واخیسته خو بیا مې زندګي هم وکړه هغه دې واخیسته هغه دې واخیسته خو بیا مې زندګي هم وکړه او قسمته تا یو داسې ستره ناځواني هم وکړه که جهنم غوندې بیلتون مې پکې تیر کړلو خو که جهنم غوندې بیلتون مې پکې تیر کړلو خو یو څه وخت مې د جنت څوکیداري هم ډېر وکړه ښه بیت ده ډېر ښه بیت ده او ستا د کوژدې غږ په خدای سر را باندې وګرځاوه ستا د کوژدې غږ په خدای سر را باندې وګرځاوه خو ستا په مخ کې مې کاذبه خوشحالي هم وکړه او خوله مې د خدای په رضا درکړه خو تا هېڅ رانه کړه خوله مې د خدای په رضا درکړه خو تا هېڅ رانه کړه او جانانه ما در سره دا مسلماني هم وکړه د تقدیر کرښه و دا خامخا کېده همداسې د تقدیر کرښه و دا خامخا کېده همداسې په محبت کې مې څه لږه بېغوري هم وکړه او عجیبه دا ده چې د کوم ښکلي جانان پاتې وم عجیبه دا ده چې د کوم ښکلي جانان پاتې وم د هغه چا سره مې بیا انډیوالي هم وکړه او ته د ریحان د ارمانونو او د هیلو قاتل ته د ریحان د ارمانونو او د هیلو قاتل افسوس چې ما دا ستا په حسن شاعري هم وکړه ډېره زیاته مننه بس